أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا دویم کلپ ته ان شاء الله او څنګه چې مو د تیلیو چې موږ ډېر شروع نه ان شاء الله به شروع کوو او په دې کلپ کې ان شاء الله نن به موږ اعراب شیو اعراب چې کوم دی دا زویر زار پېشته یې څنګه چې په پښتو کې ته موږ یایو او دا دوا ټایپ اف دی یو ستر دی او یو وړ دی څنګه چې تاسو دې کې وینې چې په زیر باندې اری باندې زبر دی او دې کې زیر دی او دې کې پیش دی په پښتو کې او تم یا یو دین دې کې مو لیکلی دی زبر زیر او پیش دو زیر دی او دو پیش دی او دغه سه دول باندې لیکل شوی دی او دې خپل به اوزونه دی خو په دې زیر زبر پیش چې کوم دی مو یو ته په پښتو کې زبر او زیر او پیش یو خو په عربی کې خپل نوم دی او دې کې تاسو وینئ زبر تی فتحتن او زیر تی کسرتن او ری پیش تی دمتن نو زبر چې کوم دی دا فتح ده او زیر چې کوم دی دا کسره ده او پیش چې کوم دی دا دمه ده او عربیان اکثر چې بیا ټکه اخیری ختموي نو اتی وسره نه یي لکه دې کې چې دا تون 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 دی وسره ټول ناوي چې فتحه کسره او دم آی شورت کې خو فی الحال به موږ دا تنوین استعمالو دیواجینا چې موږ یا شروع پس دا کړه کیو چې مو یا اور باندې کله پوه شو بیا به ان شاء الله ورو ورو مو یاسي کو او په دې شروع شروع کې تقریبا ټول زوار زویر پیش به لیکل شوی وي بیا ورو ورو ان شاء الله مخې چې مو یاسو نه باندې به زویر زوار پیش نه وي خو ان شاء الله تاسو ته به نزدا وي نو زبر تی ای فتحه زیر تی ای کسره او پیش تی ای دمه دې خپل اوازونه م شلو دوه قسمه اوازونه یې څنګه چې مو وایي چې دوه قسمه اعراب دی یو ستر دی وړی کی دی نو دو وړه ول دی نو دو بیل شي لکه را ری رو دا دی دو خو هر کلا چې اکلا ا دې سرا الف واو یا میلو شي نو به دا اوزون ستر شي دې کې تاسو وینئ چې ا دول سرا الف میلو شو نو دا او دې کې تقریبا اکسپلین شوی دی اوسه دې کې چې وسره لیب ملو شو نو دا شولو ان اواز له ان ستر کو دې کې چې وسره یي ملو شای کسره سره نو دی شلو نو او دې کې چې وسره و ملو شولو نو پیش شولو دو شولو تاسو کوېشن کول شي چې ا دال سره یا ویل نه ملو ویجی ا فتح سره یا ا سره پیش ویل نه ملو ویجی نو یاد لره ا فتح سره اني زبر سرا یا مناسب نه ده او و مناسب نه ده ای سرا صرف الی پروسی ځکه چې دو خپلم اواز دی الی غونی کوي دا دا نو بشي او دو به استری نه دای نو نستری نه دی وجنا مناسب نه ده دا سه دول سرا و چې کوم ده نو دا مناسب نه ده ا دول سرا صرف پیش مناسب ده چې یا و پکیا دو کی دو او دغه سي ادول اکسر سره یي مناسب ده چې دی ا ادوکیږي به په کوم باندې چې بالکل دا حرکات نه وي لکه زیر زبر پیش نو آیتا سکون یې ای ان لکه دې کې استاد سی ویني دا سکون چې په دې باندې هیڅ نشته ده نو دا ساکه نه ني او یې سکون دی پر مو یا فل حال دا سی وړي کې ونی ګول غونی دی راغونی استعمال او یې تاسو پوی دی پورا اکثر جدید قرآن شریف په لیکوي کې چې کوم سعودیانه ده چې کوم ساکن وی ای باندې اس نه استعمالي دا غونډم په نوې اس پنوي ا ساکن نو کله چې پای باندې دا حرکات نه وی اعراب مطلب دا حرکات نه وی زار زویر پیش پنوي نو ا ساک سکون وی ای ته سکون یی ای سی ستا او ساکن وی او په کوم باندې چې هر کله دا حرکتونه ډبل شي نو ای ته تنوین یی لکه دوا زبر شولو یا دوا زیر شولو یا دوا پیش شولو نو دو
دروړ ته تنوین یی او چې کله یو لفظ ڈبل شي لکه مثلا بیدا او بے بیشولن نو ډیر ڈبل بیشولن پای باندې بے شاد لاگی نو دیتا شد یی او شد نشونا داسی وی او اکثر دا یاد لري شد دی پورا چې آس خود ہی مجھے پاکستان پر طرف بونے چکلا یو لفظ بونے لکہ مثلا بیدا او پائے شد لگی دلی وی او باوی فت لکہ زبر پلا گئی نو پر شد بونے پا زبرو کی او کلا چے اور بونے زیر وی نو بے داسیو کی او کلا چے اور بونے پیش وی نو دا شد یا علومات تے پوس آس لگی خو پارا بے کے پارا بو کے چونکہ داسی دی چھ اے فتح دے پورا اے زبر دے پورا خو پوس لگئی او اے زیر دے پورا اے اخ کے شد نہ لون دے زیر وہ لگئی او اے بے پیش نارمل لے لگا سنگ چھ دا اردو کی بھی نو دا یاد لرے صرف بے ڈفرنس پکی دے کے روسی چھ آئے شد نہ لون دے مطلب دا نہیں لیکن دا زبر دے بلکہ دا زیر دے تو کہ شد نہ لون دے لگی دے لگی اور انشاءاللہ بعد دو لیسن ختم شلو اور انشاءاللہ پو میں انٹروڈکشن دینا مخ کے بلیسن پروسی